بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو غواړم چې نن د سر د افغانستان په صورتحال باندې مختصره خبره ته وکړم او خاص کرم چې طالبانو لا په دغه تقریبا درنيمي میاشتو شولې چې کم حکومت د غوي جوړ شوې ده, ده, اور اور ده او ساس پورې سکردار ادا کړو او سره مشکلات پر روان وخت کې ځدوی مچ یو مفت مشورې ورل ور کول غواړم ځکه چې زمونږ واندی هواد دې زمونږ پښتانه دی ټوټل او د دغه ټول نقصان څومره چې هم راضی نوغه پښتنو تر ډوړو طرفه ملایويږي تاسو معلومه لرئ چې 13 ورځي دی 2 ورځې وړاندې د طالبانو د حکومت 30 ورځي پوره شو او 30 ورځې اگر چې سډیر زیات میاد نه لري د حکومت لپاره خو بیا هم کفرز کا حکومت هوغو اړ نه غوي 13 څه کولې شي بکی لږه د مرغه تر اوسه پوره په دغه 30 ورځو کې د طالبانو سداسي ډیره واضحه خکاره پالیسی هم مخې ته راندله صدهر دسي واضح اقدامات مخترانه لچګني د دنیا په غو باندې اعتماد بحال شي او, او وی چیرې دایو سنجيده خلق دي او دوی د ترقې طرف ته د پرمختګ طرف ته د خپل عوامو د خیر خګړې طرف ته چې دغه ګامونه پور تکړي دي او مطلب دا دی چې حکومت به دوی په خ انداز کې روان کی مشکلات ورته ډیر زیات دي د ټول اول خو د غو لپاره ماشي مشکلات دي چې یو طرف ته امریکای دغه پابندین لګولې چې د غوي کم د پرېزرو بانک ته تقریبا 900 ارب ډالر خپل پراتی دی غي ورل بند کړي دي دغه نه علاوه تقریبا د و 100 ارب ډالر چې د پروژټونو شروع د عالمین نړی په امداد سره غي ورل فریز کړي دي د دې د وجنه په بنګونو کې چې د ډالر اغستله واپس جمع کول د ډېر ژت مشکلات دي د دې په وجبه نه د غوي د تجارت باندې بالکل یو قسم لا 90% د پابندین دي کار خبر دا چې د یونیسيټ ريپورت تر مخه اغوې چې په دې جمی کې یعنی اوس شیخ نشو رښو د الري د نومبر ختمېدو والاله په دې دسمبر جنوري او فرورې کې دریمیاشتې کبه تقریبا 29 ولکنه والاش په ګنیمول کووري دا چې کم افغانان وی نوې بعد د انتهای مشکلاتو سره مخ دی اخناید و جنا او ځانګر د خوراکي موادو د وجنه یو پالمن نړی باندې زموږ پاکستان خو بار بار دغه کی چې راغولي امداد په کار دی خو نړی په اغه شانتي غوګ نه ګروي پکارس دي طالبانو که هر څومره د ټوپک په زور باندې د کوټک په زور باندې حکومت اخسته دي شل شل کال جګړه کړې ده جهادي کړې ده غو نمګ انکار نکوه حکومت اخسته ل یو خبر ده او حکومت به بی چلول بل خبر ده دنیا ګلوبل ویلج ده پدې کې ځان له هیڅوک نشي پاتې کېده انسان چې ده د دې ته مشرتی حیوان ویل شي ولې ته مشرتی حیوان ویل شي چې ده الګ تلګ جن نشي تیرول ده به مشرې سره جن تیري او کله چې د ملکونو خبره راشي اوبد نورو ملکونو سره جونتي ری کله چې د کلو خبره راشي اوبد نورو کلو سره په تعلق کې خبر جونتي ری طالبان له سپدی وخت د په کار دي چې د لګونتي د موجودات د اور د تقاضا مطابق د سیاست نه کار واخلي هر څومره کړه د وینې مخکې چې کوم سیاسي شخصیت په افغانستان کې موجود دي کله وی مخکې کردار هر څنګه پاتې شوه دی خو کم اس کم دوه دشمنان نه دی ښکارل لکه زبرت دوی محمد قرزی سبد دوه چل چ دینو بچا پاتې شو د افغانستان ګلبدین حکمت یار سبد دغه تیر سروختو کال راسه په جهاد کې یو کردار دی یو سیاسي لیدر دی د ربانی سرزمندی د سیاب سبد جیره خاندانه کورونای دا د هغه خلک دي چې دا غوي باندې د نړی سناسه اعتماد شته په کار دا چې Taliban په دی وخت کې چکهل دوی ته پټول نړۍ کې او پټول ګوندې هیوادونو کې پټول اسلامي ملکونو کې د اعتماد په دی باندې کمې ده د دوی تر اوسه پورې تسلیم شوې ندي د ریکګنیشن دوی نه لا شو پکار دال چې دغه شخصیتو یا وفد جوړکی خپل طالبان نړی ته هم سره شي او هغه چې د نړی په دوره باندې وليږي ملکونو سره چې د مذاکرات شروع کی ملکونو ته د اپیلو کی چبه ی تاسو زمونږ نه کومه تقاضی, دا تقاضی, دا تقاضی دی, دی, دی نو دا غوې تقاضی سې د نړۍ د غوې څغط تقاضی کوي غوې ته وی چې یو په زنانو باندې پابندینه ملګوي چې غوې د خپل تعلیمونه حاصلې خپل روزګار وکي نو په نوې دور کې چې کله تاسو جون کوی د 3 کروڑ یا 3 نیم کروڑ افغان عوامو سره چې تاسو وای چې موږ د غوې د خیر خېګړو د غوې د فلاح کار وکړو نو څنګه دا ممکنه ده چې تاسو د په 1 نیم کروڑ یا په 1 کروڑ زنانو باندې پابندینه ولګوي چې غوې په کورونو کې بند شي د اسلام جیکم اصول دی او دا غوی چکم حدود او قیود دی دا غی مطابق نکمس کم غوی ته خود د ګرځیدو د تعلیم اصلولو د کار کولو اجازه تورشي صرف افغانستان خو اسلامي ملک نه دی پر د دنیا کې نورم د 50 نه زیات اسلامي ملکونه دي اگر چې کاغه پورې نه دیوم دا ښانتي نو کمسکم کاغی پشانتی تاسو اغه حد نشور کوله دا نیم پ نیم کمسکم زنا نو تر هغه حقوق او ازادي او تور کړي کم چې د نړی سره د ټلو پلار کې خندان دي رکاوټ دي چیلنجز دی اغم ختم شي او د روي جنهم چې د لیک شانتي په انترقایي ترپ ته لاړ شي نو زمای یو مشوره خو دغه د مفتو مشوره ورته زویمه چې یو خو دغه سیاسي شخصیتو او وفود دی جوکلی هغه د غونډې هوادونو ترهم لیږي او نور نړی ته هم یورپ امریکا خلیج سعودي عرب ترکی دغه ملګرته دی لاړ شي او غوته دی وی چې به یې کومه هغه ممکن کارونه چې پاغي باندې موږ تاثر د نړی سره یو ځای چلی دی لې شو سر د دې چې په دوҳа کې یو ځل بیا د طالبانو او د امریکای په منځ کې مذاکرات شروع کیږي خو دا مذاکرات د مخ په شانتي په قلار قلار باندې کیږي او وګد وخت اخلي نظام په خل دابر طالبانو لپاره بالکل زبدهوي مچې د د خیر په ځای باندې د خطرې به یې پدې و, و دخ... دخ... با جشي چې افغان عوام په نهره باندې جو نشي تیرول دا خبره طالبانو لپاره په ذهن کې کېنول به کار د اسانه خبر نه دا خبر او عوام چې کله وګشي او غره وزي نو هغه بیا نه په خپل ځان باندې او نه په بل باندې ودې له دوه خل ساتل په کار دی دویمه خبردار چې د دغه بنکونو باندې د پابندینو په پا وجو باندې ټیک ده چې عالمی تجارت دغه نشته لري خو داوی 15 پک غونډي هوادونه دي هوا د پاکستان نه علاوه د نورو ملکونو سره دا اوس پورې د تجارت هغه سی اړيکی بالکل نه دي برابرې څنګه چې دوه برابرول په کارو کله د نورو نه سره تجارت نشي کولای افغان عوام په خپل باندې ډیر زیات تکړه دي هغه تجارت تر ډیر زیات خوخی هم او کولای هم شي نو پکړ دادا چې د دا ایران سره تركمانستان سره تاجکستان سره پاکستان سره او د چین سره هم کمز کم, کم. د دوی سره غو تاسو د مال کې بدلې مال د تجارت کمز کم, کم شروعات وکي مراته ترور وکي اغوي مایل کي اغوي کنوینس کي په دې باندې دی، اغوي سره جرګې وکي اغوي سره مرکه وکي نو که اوسه پوری څنګه چې طالبانو حکومت غسته دي او په قلار باندې ناستي او خوشاله دي چې رنګ حکومت غسته او به د زمونږ لپاره کافي دي نو زمہ په خل د صورتحال س ډیر موده داسې نشي پاتې کېده الله دی اونکي الله دی اونکي ک دوه لګي د تنگ دستای د ماشی مشکلاتو د صورتحال هم داسې جاري نو په دې جمی کې یا دوه درې مښته پس صورتحال برتر خرابیدو ډیر زیاته خطر ده د طالبانو له هم د خبره نو زمہ په خل په ذهن کې کینول پکار دی عامو خلکو له هم کینول پکار دی هاغه ټولو خلکو له چوکه دا غوړی چې په دې خټک لري بیا به دمنې نارضي په کاردار چې په کم شکل کې هم هغه په دې کې کردار ادا کوله شي هغه خپل کردار په دې کې ادا کی ډېر مهرباني